Assalamu alaikum. Welcome to Metalinks. Metalinks the video series کې چې د زموږ سٹور کریشن روانو او سٹور کریشن کې موږ په بیک اینډ باندې کافي حد پورې کار وکړو. امید ساتم تاسو په هغه باندې پریکټیس هم کړی وي او ان شاء الله پوښي به په هم یې ځکه چې موږ ډیر ساده انداز کې دا وکړو تاسو ته او کوشش زموږ دا چې تاسو ډیر په ایزیلی پوښي. دینه پس چې کوم زموږ وی هغه زموږ فرنٹ اینڈ چې موږ فرنٹ اینڈ موږ څنګه ډیزاین کوو او فرنٹ اینڈ ډیزاین چې دی هغه داسې وکړو موږ چې موږ له سره راشي موږ له په هغې باندې زموږ کسټمر راشي او هغه زموږ سټور اټریکټ کړي ځان طرف ته داسې ښکلې طریقې سره ډیزاین کوو. دا آنلاین سټور دی. زه مثال په تور خپل آنلاین سټور چې دی هغه ما زه ګورم چې هغه څنګه دی فرنٹ اینڈ بارکیف ما دې ته دغه اپلوډ کړی یو تیم مې اپلوډ کړی دی. نو دا ځکه تاسو د څه ښکاري دا ډان کې نه دی ډان دا یو دی. ٹھیک شو. نو موږ څه کړل موږ پهلا تیم دې ته اپلوډ کړو. نو آنلاین سټور کې اوس مثال په تور زه په تیم کې کار کوم نو آنلاین سټور ما کلیک کو او دلته تاسو تیم به څنګه اپلوډ کوئ. نو تیم به داسې اپلوډ کوئ چې اډ تیم به ووښئ اپلوډ زه فایل بشي چې کله دلته به سره راشي دلته به اډ فایل تاسو ووښئ. اډ فایل چې کله ووښئ نو دا تیمز دی. مثال په تور موږ سره ډي بیوټیفای یو ښه تیم دی امپلس یو ښه تیم دا ټول موږ سره تیم دي. نو دا به څه وکړئ تاسو به دلته نه دا کلیک کړئ هلته به اپلوډ فایل په خپله راشي تاسو سره. چې کله اپلوډ شي نو هغه به تاسو دلته دا پبلش لیکلی دی نو دا به تاسو پبلش کړئ نو دا سیکشن کې به تاسو سره دغه شانتي دا راشي لکه موږ سره اوس کوم یو دی دا بوسټر دی. سمپل دی نه پس چې دی زه څه کوم زه دا کسټمایز کوم. دا زه کسټمایز کوم دی کې موږ سره دا فرست چې کوم راغلی دا موږ سره هیډر سیکشن چې دی هغه راغلی دی. هیډر سیکشن دی دا بره دا زموږ هیډر سیکشن دی. نو موږ څه کوو دا ډیزاین کوو. نو هیډر باندې ما کلیک کوو په دې کې راغلی دا لوګو الاینمنټ. لوګو زه کوم طرف ته ساتم لیفټ طرف ته ساتم دا هغه لیفټ طرف ته رااله کو دا زه سنټر ته کوم نو موږ سره به څه ته راشي سنټر ته به راشي. دا ډیسکټاپ لوګو دا لوګو ما څه کړی وه هغه ما کریټ کړی وه. تاسو به سمپل داسې وکړئ چې ګوګل ته به لټ شئ میک فري لوګو یا فري لوګو میکر هغه به ورکړي تاسو ته به بلا شي ویب سایټ دغه شانتې کولو شي هغې نه تاسو سمپل لوګو چې دی خپله کریټ کولی شئ. لوګو چې سمپل کریټ کړئ نو اپلوډینګ طریقې چې دی هغه څه ده ایډ امیجز تاسو سره دا به راشي نو که په ډیسکټاپ د سره لوګو پرته وي نو موږ څه کړی دی ما سمپل دا لوګو اپلوډ کړی دی. ډن دغه لوګو ما سره راغله. اوس د موبایل لوګو ماته وي چې د موبایل لوګو لوګو سایز ان پرسنټ لوګو سایز څومره ساتم 30% ساتم 35% ساتم نه ویني دا دې سره غټیږي او ورکه کېږي زه 30% ساتم. د موبایل لوګو موبایل لپاره هم د لوګو موږ د لپاره ټیک ده او آی کې سایز څومره نو هغه هم 30% دی. بیا هیډر سټریپ لیکلی دا هیډر سټریپ تاسو ډیسیبل کوئ کو انیبل کوئ. مثال په تور باندې ما ډیسیبل کو نه ویني هغه دی لړو غیب شو او زه څه کوم زه ډیسیبل کوم نه انیبل کوم دا سرچ چې نه دا پکې ډیسیبل کیږي دی سره ډیسیبل کارت دا بٹن چې نه دام دې سره څه کیږي دا ډیسیبل کیږي. کارت بٹن آیکن څنګه دی دا بیک شانتي کوي باسکټ شانتي کوي لکه دا اوس بیک کلیک کوم دا غدي ویني دا بیک شو یا دا که شانتي څه کوي تاسو بل څه کلیک کوي نو هغه شانتي به تاسو سره راشي. فون نمبر دا فون نمبر دی تاسو دې کې فون نمبر ورکولی شئ. سپورټ ایمیل مثال په تور ما sales.elegance@gmail.com دا ولا ورکو. بیا دې نه بعد چې دی دا هیډر سټریپ میسج دا میسج دی دلته ما فری شپینګ آل اوور د کنټری لیکلی دی نو تاسو هم دا لیکلی شئ سمپلی دا تاسو څه کولی شئ سیو وکړئ دلته چینجز سیو دا سیو شو. هیډر سیکشن زمونږ شو. زه دا میگا مینیو چې دی دا څه کوم دا لږ کوم سلایډ شوز دا سلایډ شو دا امیج سلایډ دی نو زه دا سلایډ شو چې زم دا کلیک کوم. اوس دلته ماته وی چې په څومره ساعت پس چې د سلایډز د کېږي 5 سیکنډ پس څومره ساعت پس آی سیکشن هایټ چې دی هغه څومره وي سمال وي میډیم وي لارج وي فول وي نو دا میډیم چې دی نو دا ښه دی.
یا زه به څه کوم زه به استعمال کوم. بیا هیډینګ ډیوایډر چې دی نو دا زه نن کوم. سلایډ شو نه شاته شو، بیک شو. اوس سلایډ شو کې ما سره دا راځي دا ګیټ ډایم دی لیکلی دی. زه یو ایمیج ایډ کوم، یا ایمیج د لاندې نه دغه نه ایډ کوم، یا دې نه زه یو ایمیج رالم ایکسپلور فری ایمیجز د دې نه رالم. نو ما یو فری ایمیج چې دی د دې نه وومن فیشن نه راواغېشتو. مثال په طور باندې دا ایمیج ما راواغېشتو. سلیکټ دا ما سره راغله. هیډینګ ولا زه څه ورکوم؟ هیډینګ ولا ما مثال په طور باندې ورکو نیو ارایولز، یا ولا ما ورکو ایکسپلور آل. دا هیډینګ ولا ما سمپل ورکو. دا سب هیډینګ دی. اوس سب هیډینګ دا یو دی، دا to have an outer skin created for this and this. سب هیډینګ دی ما ډیلیټ کو. او که تاسو ورکه مې نو ورکولم شي. بیا بټن لیبل دا دلته کوم بټن چې دی نو زه ولګوم، نو زه به څه وکړم؟ زه به بټن دغه کړم شاپ نه. هغې نه په سمپل لینک ورسره زه څه اټیچ کړم؟ نو چې ګورې ما ایکسپلور آل کړی دی، نو زه به ورسره دا ټول پروډکټس چې دی دا به څه کړم؟ دا به اټیچ کړم. نو آل پروډکټس راغله. سمپلی سیو. نو که دلته زه پر شاپ ناو باندې کلیک کوم نو دا به چېرته ځي؟ آل پروډکټس ته به ځي. وینئ تاسو دا آل پروډکټس ته تاسو نه راغی. ها دې نه پس دویم ایمیج سلایډ دی. سلیکټ ایمیج. زه مثال په طور باندې دا یو ایمیج یا دغه شانتي یو بل دا ایمیج مثال په طور باندې ما واغشت. او مکه شانتي ایمیج الاینمنٹ چې دا په کوم ځای په ټاپ راشي، کو نه په میډل باندې راشي، او کو نه په بوټم باندې راشي. په کوم ځای کې چې راولي زه مثال په طور په ټاپ باندې راولم. هیډینګ ایمیج سلایډ دی. زه دلته وایم چې نیو ارایولز یا بیسټ سیلر. بیا دا سب هیډینګ دی ټیل یور برانډ سټوري. نو دغه شانتي تاسو لیکلی شئ، او یا تاسو دا چې دا هم لیکلی شئ چې وی بیسټ کوالټي پروډکټس. یا سمپلی بلا شي تاسو چې دی هغه لیکلی شئ، نور هم څه لیکلی شئ. بټن لیبل به زه مکه شانته شاپ نه ولیکم. لینک وسره چې د نو څه اټیچ کوم، لینک وسره ما په کلیکشنز کې مثال په تور باندې اټیچ کو، او کلیکشنز کې د دې سره لم ټرند سره مې مثال په تور باندې اټیچ کو. او دا څه شو؟ دا سیف. سمپل موږ سره دې ځای پورې راغی. نیکسٹ تاسو دلته نه یو اډ بلاک کې دریم د سلایډ شو چې دی نو دا ایم اس سلایډ چې دی دا هم کریټ کولی شي. بل ایم اس سلایډ مثال په تور باندې هغه هم کریټ کولی شي. د هغې ډیزاین چې دی نو تاسو څه ورکولی شئ؟ یو بل نوم هم چې دی تاسو ورکولی شئ. مثال په تور هغې تاسو نیو ارایول ورکولی شئ، او دغه شانته ورکولی شئ یو بل پکچر ورسره تاسو سمپلی اډ کولی شئ. په دې طریقه باندې تاسو خو خره چې څومره اډ کوئ. دا زموږ فرست د فرنٹ اینڈ چې دی نو فرست ویډیو شوه. ان شاء الله دې نه پس چې دی نو موږ لاندې چې کوم ټایټل ویت ټیکسټ دی زموږ د برانډ باره کې به موږ چې دی هغه څه ووایو. نو هغې سیکشن به ان شاء الله هغه سیکشن به کوو. دې ځای پورې امید ساتم فرنٹ اینډ باندې به تاسو پوه شوي یې، او پریکټس میکس ا مین پرفیکټ. په دې باندې ډېر پریکټس وکړئ. ټیک ټاک شاپ او شاپیفای او د پروډکټس حوالې سره چې دی نو تاسو موږ سره کانټیکټ کولی شئ.
او د نور ایکسترا چې کوم د کوي اپډیټ وي هغه به تاسو سره شیر کیږي په دې ویډیو په لینک کې واتس اپ چیټ لینک ویډیو ډسکرپشن کې واتس اپ چیټ لینک دی هغه تاسو مون هغه نه جوائن کولی شئ او سب پیریز وي تاسو هغه کې بیا تاسو شئ نو هغه هم کولی شئ